ما ته پته ده چې خدمت څومره ګران کار دی ځکه چې خپل وخت وباسي د خپلو بچو هغه رزق چې هغه ته لګې د ورور غم نه بځې د ورور خوشحالۍ کې به شریکېږي هغه په تکلیف کې به شریکېږي نو دا داسې دا د چا د بس خبره نه ده پکار ده چې څوک دا کار کوي چې موږ د هغه مټې مضبوطې شو موږ او تاسو یې مټې شو او د هغه اواز جوړ شو د هغه قوت جوړ شو نو که فرض که موږ د هغه شاته د هغه مټې نه جوړېږو د هغه قوت نه جوړېږو د هغه په اواز باندې اواز نه وایو زما عزتمندو زموږ به تشخص چې دی نو هغه ورک شي او بیا تاسو وینئ چې ډېر داسې خلک وو چې د هغې تشخص چې دی نو هغه بلکل له دې خطې نه هغه ورک شو الحمدلله ډېره لویه قبیله ده یو تاریخ لري یو خپل کلتور لري پکار ده چې موږ او تاسو د دغه خپلو مشرانو چې څوک هم زموږ مشران یي کوم دا شته دي یا نور جوړېږي په دغه موږ او تاسو مټې هم جوړې شو د دې هم قوت جوړ شو او زمانه که زه عارف بھائی ته وایم مفتي صاحب ته وایم څومره مشران چې په سټیج ناست دي یا څومره ما ته مخامخ ناست دي که زمانه تاسو په کوم ځای کې کار راغلی که ملګری زموږ یو ورور خبرې او په هر ځای کې دی زما دا ټوله صوبه داسې کتل ده چونکې زه د استادانو هم د دې ټولو صوبې مشر پاتې شوی ما د دې صوبې هر ګوټ کتلی دی هره ضلع مې کتل ده که ما ته تاسو څه خدمت حواله کوئ انشاءالله زه به حاضر یم زه ستاسو نه رخصت عالم وما علینا البلاغ السلام علیکم